او داسې پښتون دی چې سړی پې فخر کولی شي. دلته ګران تجمل حسین ته دا میک حواله کوم، د هغه نه خوند والی. زما خوږو ملګرو، زه خو ګوټ ته ناست وم، تماشه مې کوله، خو دا ملګري را پسې بهر نه هم سوال جوابونه کوي، دننه مې هم نه پرېږدي. نو زه به تاسو ته د دې سلمه شاهین یو آزاد نظم دی چې هغه سردار علی ټکر صاحب په ډېر ښکلي انداز سره پیش کړی دی. کوشش به کوو چې په هغه شانتې هغې ته خو نه رسي، خپل کوشش به ورسره کوو. عمر مې بس دغه چې تیر په دغه رنګ شولو، یو خواهش کې یو ارمان کې په یو شوق یو انتظار کې یو جنون کې یو لټون کې بس پتا پسې جانان. زما په خیال کې ته وې، زما په زړه کې ته وې، زما په زړه زما ځیګر زما احساس کې ته وې. نو ځکه ما درپسې لارې سارا کړلې، تیارې رڼا کړلې، شپې مې سبا کړلې، په دې لټون کې ګلاب کله خندلې مې دي کله جړلې مې دي، د وسوسو په ټال کې کله زنګلې مې دي، بې شماره تړمې اوښکې په لپو څکلې مې دي. نو ستا په تلاش کې جانا ما خپل ژوندونه بیلو، سترګې نظر زړه او ځیګر مې بیلو، زړ ما ځیګر سکڼې ماښام او سپین سحر مې بیلو. خو آخرو مې موندې راته مسکۍ شوې ګله، داسې ښکاره شوه راته چې ته هم زما په تمه په انتظار مې زمان. خو تا ته چې ما وکتل نو سترګو دې سوال وکړلو چې ای د ښایست ملکې تر اوسه چېرته وې ته، تر اوسه چېرته وې ته، تر اوسه چېرته وې ته. لږ حیران شولې لږ پریشان شولې چې د دې کږو لارو نه د دې اوږدو لارو نه څنګه راتېره شولې څنګه راتېره شولې. بیا دې لاس راکړو ویل دې راشه زما څنګ ته ګلې، لگاو دم شپ آرام شپ کلار کینا، شنڈ مسکے کگل اوخ کے نور مسسوئے، زبا وفا درکم مینا بہم دیر درکم، گل نصر بیشمار استوری بہم دیر درکم. نماوی خدای غنی باچا دے اوری دن کے دہر چادے خجوان غالی لٹن کڑائے دا تلاش پا جوندن کڑائے. ویچی لوی اللہ لوی دربار دے در کویے
در کبیے در کبیے در کبیے در کبیے نماوی تند میں شو ماتا ټول غمونه مې شو شاته اوس به ټول عمر خندېږم نور به چرې نه جړېږم نور به چرې نه جړېږم نور به چرې نه جړېږم وای خو چې ځان ته مې لږ پام شو نو زما د ژوند ماښام د مستۍ په میکده کې خالي شوې زما جام زما سترګې شوې نورای شونډې یخې بې سرورای خوشحالي لاړه پنا شوه د زړه خونه مې تالا شوه نو څنګ به تا لره درځمه او څنګ به تا دیدن کومه او څنګ به تا محسوسومه ای زما د سترګو توره ای زما د زړه ارامه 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 د هجران په لمبو سوی مزګر دی ځکه حال زما د هر چا نه بتر دی